Hello guys, welcome back to my new video. In this video I will review this Fujika 12V battery review. So guys, for the video ke batao tak zan khaim da mung sir 12V Fujika battery da the complete details and complete review batao ta milavegi. To na mak ke video like and channel subscribe kai aw da di power aw har kisam she wa di video ke mung nan lul chi di ke se se shizuna di tik shu. To na mak ke khata ta kel ta ke bakhkari da mung sir da Fujika battery, take show the battery pro details batao ta ke milavegi. لټول لمخ کې خدلته کې تاسو کتلې شي دا موږ سره بیټرۍ نه بیټرۍ کې د نن لاسې ښکاری تاسو ته کې دلته موږ سره ټول کې مخکې لته آی اندې ته ویل کېږي ټیک شو دا یو کلر شیز دې دلته تاسو ته ایکسپلین کوم دې کې موږ سره څه څه شي ټول لمخ کې خدا ښکاری دا موږ سره دې ته ویل کېږي انډیکیټر کنډیشن دا موږ سره دې انډیکیټر د دې کنډیشن انډیکیټر دې پوه شوې ټول لمخ کې خدا کریډ وی نو مطلب دا دې ریپلیس بیټری کدا ریډ وی ریډ شي نو دا وای چل کوي بیټری پر ریپلیس کوي دا دلته لیکلی کدا دلته وایټ وی نو موږ چل کوو نیټ چارجنګ دا په چارج کوي کدا دې کې موږ سره اوس گرین دی کنه نو مطلب بیټری چې دا هغه گرین وی بیا په ګډ کنډیشن نو دا موږ سره گرین دی دا ګډ کنډیشن کې دا او کدا وایټ ونه دا بیا موږ بیټری چې واغه چارج کول راتله او کرډ و دا و ریپلیس کول راتله ٹھیک شو دین روز ته خطا ته نور زونه چې خو مغه دا دي چې دا اوس موږ سره د کی انسټالیشن ډیټس دي دا د کوم ډیټیلز وغیرہ دي 2022 2023 24 25 26 26 تک دي دا بو شو د دینم د مینټیننس فری بیټری د دې مطلب دا دی چې دی بیټری کې نه دی اوبو ضرورت شته نه دی تیلو ضرورت شته څه قسم څه شي ضرورت هم نشته ټیک شو دا دی جاپان سټینډرډ دی او اف جے 55 ال لیټر ایم ایف دی ټیک شو دی کې 9 پلیټس لګیدلی 38 اے ایچ دی او اغه نور څه کوم ډیټیلز دا مو سره دی کې دغه کولاوی کې دا کولاوی کې باندې کوم ټیک شو دا دی کې دا یو چې دی دا موږ سره دی نیگیٹو ور اندے اینڈ دا موږ سره دی پازیټیو بلی بیټری کې फायदा دا چې دی بیټری کې تاسو لري مینټین ضرورت نشته او بو ضرورت نشته سکه سم څه شي ضرورت هم نشته چولو ټیک شو دین رستل د ښکاری تل کلی جاپان سټانډرډ مینټیننس فری بیټری 38 اے ایچ اف جے 55 ایم ایل او ار پی ای 690 اینڈ دا نو ټوټل ډیټیلز کې موږ سره راغلی ټیک شو دین رستل دا الټو کې دی غندو ګورو او دې باندې دې کوم سره خاص قسم ډیټیلز نشته ټیک شو دا لون دې ډوډه موډه دا لګیدل خو دې کې ډیټیل نشته ځکه ټوټل ډیټیل سي هغه دی غلطه دي اوس دې پاور چیک کو ټیک شو پاور چیک کو چې دې پاور سنگ دې لټول نمک او تاسو ویډیو لایک ان چینل سبسکرایب ضرور وکړئ دیکھ اس ٹول نمک کی داسی انڈیکیشنز دی دی کی چیز داچے کلم یوز کوا اس طرح کو تبا چشمے ہوا چاوئے ٹک شو او اگے سرا با نو سموکنگ اینڈ اگے سرا دے کیپ اوے فرام چلڈرنز اینڈ لتھ لکلی ڈینجر ہزارڈس دا دی چی کیپ چلڈرن اوے نو سپارکس فلیم آر سموکنگ ریڈ انسٹرکشنز کیرفولی شیلڈ آئی کروسیو ہزارڈ ایکسپلوژن ہزارڈ دا دی کی ہزارڈس دی ٹک شو دیکھ نور کم چیزونه چې دا دی هغه دا دی چې دا مینټیننس فری دا ٹھیک شو د دې کوم مین فائدہ دا جاپانی سټانډرډ دی مطلب دا دی چې دا دی جاپان نه راغلی دا ٹھیک شو هغه نور ستو چې دا مونږ اوپن کوو نو دلته کم کمپلیټ ډیټیلز وغیرہ تاسو ته ښکاری به چې دا ډیر اعلی معیار بیټری دا ٹھیک شو د دې کم سټانډرډ چې دی هغه ډیر اعلی کوالټی والا دی اغه سر اوس موږ سره راځي دلته کې 17283958 کمپلیټ ډیټیلز دی هغه دغه دی ٹھیک شو تاسو ته په دې ویډیو کې نیکسټ ویډیو کې ملګری ان شاء الله ګډ بای شو ټاټا ویډیو لایک ان چینل سبسکرایب ضرور وکړئ